یو څو مولیان زما خواته راغله نو چې یو څو خبرې وشوې بیا راته وایي یو حدیث شریف دی د هغې به جواب صحیح ما یې څه وی نبی علیہ السلام فرمائی بلغوا عنی ولو آیتا ورسوئ زمانہ اگر که یو آیت ما ترجمه سره ای ورسوئ زمانہ اگر که یو آیت مو یاد وی ما یې زه تپوس کوم بلغوا مانا ورسوئ عنی زمانہ ولو آیتا اگر که یو آیت وی تا ترجمه داو که اگر که یو آیت مو یاد وی دا یاد وی پکې د کوم ټکي ترجمه ځان نه خو به ترجمه نه کړي کنه بلغوا ورسوئ عنی زمانہ ولو آیتن اگر که یو آیت وی دا خبره ته کوي چې اگر که یو آیت مو یاد وی دا یاد وی د کوم ټکي ترجمه کم ذکي کم شارح ویلی ولو تعلمتم آیتا اگر که د یو آیت تعلم مو کړی نو یې رسوئ دا چا وی یاد ساتئ ګورې آیتن دا منصوب دی ولې ځکه دا مضاف الیه دا مضاف مقدر دا او په تقدیر دا مضاف سره دا مفعول مطلق دا بلغو جوړیږي بلغوا عني ولو تبلیغ آیت ورسوئ زمانہ اگر که تبلیغ دا یو آیت وي مقصد یې څه شو دا مقصد نه دی چې یو آیت مو یاد کړه نو زر یې ورسوئ نه نه مقصد دا دی چې د محبوب علیه السلام تبلیغ او د علماو په تبلیغ کې فرق شته څنګه محبوب علیہ السلام تا رب کریم شپگم سفارہ کے فرمائی بلغ ما انزل الیک وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ ورسوا ټول هغه چې تا ته نازل کړی شوي دي او که ټول په ټوله دې ونه رسول نو تا رسالت ونه رسول که چا دا وویل چې محبوب علیه السلام د دین په مسایلو کې چې کوم دته ویلی شوي ویم پټه کړې ده نو دا په محبوب علیه السلام بدګماني وکړه کافر به جوړ شي محبوب علیه السلام د دین د مسایلو چې څه ته ښودل شوي یو مسله هم پټه کړې نه ده تمام امت ته رسولي او نبی علیه السلام که د دې دین په زرګونو مسایلو کې 5 مسلې نه وی بیان کړې نو نبی علیه السلام غاړه پې بندېده هغه به ټولې رسولي د هغه دا تبلیغ او علماو تبلیغ سره داسې ملا نه تېر شوی او نه به راشي چې د دین د اول نه تر اخره پورې تمامو مسلو تبلیغ یې کړې داسې ملا چېرته شته دی څه ناڅه مسلې دې پاتې که نه پاتې دي نو د علماو څه کار دی بلغوا عني ولو آیه ورسوئ زمانه اگر که یو آیت ای علماو تاسو د پیغمبرانو غوندې نه یې چې د اول نه آخره پورې ټول په ټوله که ونه رسول نو تاسو به غاړه بنده شي نه خپل وس ته ګورئ که یو آیت وس مو کېږي هغه ورسوئ که د 2 وس مو کېږي هغه ورسوئ د 5 وس مو کېږي هغه ورسوئ بلغوا عني ولو آیه محبوب علماو ته وایي چې تاسو تبلیغ کوئ که وس مو نه وي د یو آیت خو کوئ که خو دا نه وایي امي ته چې تاسو راپورته شي که یو آیت مو یاد کړی نو دا ورسوئ بهرحال